sürü deniyor oraya. Teşhir edin. Ωραία, τσεπκή είναι κανένα μπαμπού. Μου γκάσε ρε. Να επακαιρίστε. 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 دا پکې را تیار پارسل دی دا پکې تیار ده کپنې پارسل لا دی په پیک باندې خو په لاوی مخیر دی اوسې ما ته راته وکړه راګوځي موږ پکې ښه پیک ټوپۍ اچولې ده موږ اودس کوو تر هغې خیر دی اته رکاته کوو بابوجي څه پکې ووایه که نه څه پکې و دوا کوه پسې د کلي ته ځي دوا کوي